رمضان د دې خپل معنا یا د پسرلی باران دی کله چې د ازمکه گرد نیولې وي او د پسرلی په موسم کې الله پاک باران راووري نو دا د ازمکه گرد ختم کی نو رمضان تم د دې وجه نه رمضان وای چې دا ټول کال په انسانانو د ګناهونو گردونه پراتی نو په دغې میاش کې الله پاک دا د ګناهونو گردونه ختموي نو لکه د پسرلی په باران چې د ازمکه گرد ختمیږي نو د رمضان په میاشت باندې الله پاک د انسانانو ګناهونه ختموي او یا د رمضان معنا دا سوزول نو رمضان تم د دې وجه نه رمضان وای چې دا د ټول کال ګناهونه الله پاک په دې میاشت کې سوزي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د دې میاشت په اخر شپه زما ټول امت الله پاک معاف کوي صرف درې کسۍ یاد کړي چې دوی ته معافي نه کیږي یو مدمن خمرن یعنی عادتی شرابی چې شراب سکی او توبه نه وباسي او دویم عاق الوالدین د مور او د پلار ازاری د مور او د پلار نافرمانه او دریم چې د قاطع رحم د خپلوانو سره د خپلوی قطع کوونکې لکه زمونږ اکثره بعضو پښتنو کې دا بدبختي شته وایي چې مړی او ژوندی مې در سره بند دی نو دغه درې کسه ترېنه مستثنا دي رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه ورځ په ممبر ولاړو او درې ځلې امین وویلې په درې پوړو صحابه کرامو پوښتنه وکړه چې یا رسول الله مخکې خو دې داسې نه کول نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا درې ځلې امین مې د دې وجه نه وویلې چې یو ځلې ما ته جبریل علیه السلام وفرمایل چې هغه کس دې هلاک شي چې هغه په کوم مجلس کې چې زما نوم یاد شي او په ما درود ونه وایي نو ما وویلې چې امین دویم امین مې د دې وجه نه وویلې چې جبریل علیه السلام ما ته وفرمایل چې هغه کس دې هلاک شي چې والدینو کې یو یا دواړه ژوندي وي او دې دومره خدمت ونه کړي چې ځان ورباندې جنت ته بوزي نو وایي ما وویلې چې امین دا خو بدبخته دی چې مور او پلار یا په دې دواړو کې یو یې ژوندی دی او دې دومره خدمت نه کړي چې ځان ورباندې جنت ته بوزي په معمولي خدمت د والدینو انسان جنت ته ځي مثلا حدیث کې راځي چې د مور او د پلار مخ ته قتل دومره ثواب دی لکه د قبول شوي حج نو کور کې الله پاک انسانانو ته کعبې جوړې کړې او دا دریم ځلې امین مې وایي د دې وجه نه وویلې چې جبریل علیه السلام ما ته وفرمایل چې هغه کس دې هلاک شي چې د رمضان میاشت ورباندې راشي او دی دومره عمل پکې ونه کړي چې الله پاک د ده ګناهونه معاف کړي نو وایي ما وویلې چې امین نو دا د ګناهونو د معافۍ میاشت ده او په دې میاشت کې لیلة القدر راځي لیلة القدر کومه شپه ده نو په دې کې ډېر اقوال دي خو راجح قول پکې دا دی چې دا په دې اخري لسو ورځو کې راځي او بیا په دې اخري لسو ورځو کې په دې طاق شپو کې وي کله په یوویشتم کله په درویشتم کله پنځویشتم کله اوویشتم نو د دې ټولې اخري عشرې پابندي پکار ده خصوصا د دې طاق شپو د عبادت پابندي نو په دې کې دوه رکعت لمونځ رسول الله صلی الله علیه و قرآن کریم کې خیر من الف شهر ورته ویلې ده نو د عبادت او مکمل پابندی پکې پکار ده حرمینو کې په مدینه منوره کې په دې اخیری عشره کې د شپې په اول کې تراویح کیږي او د شپې په اخر کې بیا تهجد کیږي نو د دینه معلومیږي چې د حرمینو علما تراویح جدا عبادت ګڼي او تهجد جدا عبادت ګڼي محدثین هم د تراویح او د تهجد د پاره جدا جدا بابونه لګی نو تراویح ځان ته عبادت دی او تهجد ځان ته د دواړو پابندی پکار ده الله پاک دې د عمل کولو توفیق راکړي.